خاجی بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نننی چې کوم مونږ به ډسکشن کوو کنه هغه د ایکسرسایز ریلیټډ دی او ایکسرسایز ریلیټډ به مونږ دا ډسکس کوو چې آیا په دې ایکسرسایز کې چې کوم ایم سی کیوز تاسو ته په اخره کې راغلي دي نو آیا دې کې چې دی نو څنګه ډسکشن پکار دی او څه چې دی نو کوو ځکه چې تاسو ته بیا په پیپرو کې اسانه شي. د دې بلې غونډې کې ډسکشن چې دی نو ډومبې به د څه کوو ډومبې به ډسکشن مونږ چې دی نو دا د دې کوو چې آیا کریکټ آنسرز چې دی نو کم دي، بیا به د هغې نه پس چې دی نو شارټ آنسرز ته چې دی نو راځو او د هغې نه پس چې کوم بیا مونږ سره راځي هغه دی ستا لانګ کوېسچن. صحیح ده. د دې ډیټیل ډسکشن به چې دی نو کوو. سټارټ به مونږ د کوم ځای نه اخلو؟ سټارټ به مونږ د دې ځای نه اخلو چې آیا مونږ سره چې دی نو کم یو کریکټ آنسر دی. نو د دې ډسکشن به هم وشو ورسره به تاسو ته دا کلیر شي چې آیا مونږ سره دا چې کم ایم سی کیوز راځي نو دا کم ټایپ راځي. ګوره ډومبې ایم سی کیوز څه دي؟ with the correct order of the structure involved in the flow of air in the human body. د دې خبرې څه مطلب دی؟ د دې خبرې چې دی نو دا مطلب دی که نه یو پیج باندې وي چې دی نو مونږ حل کوو چې آیا کریکټ آرډر تا سره چې دی نو څه دی؟ کریکټ آرډر. صحیح ده. کریکټ آرډر مطلب دا که نه چې تا سره د ایروی چې دی ایروی د دې سیکونس چې دی نو څنګه دی؟ مطلب ډومبې سره راځي، دویم سره راځي، دریم سره راځي. نو دی په سیکونس کې چې دی نو څه وایي؟ په سیکونس کې دی وایي چې آیا پیرنس، ټریکیا، لیرنس، برونکای یا برونکیول چې دی نو دی؟ آیا لیرنس، پیرنس، ټریکیا، برونکیولز او برونکای دی؟ آیا ډومبې ټریکیا ده، بیا پیرنس دی، بیا لیرنس دی، بیا برونکای او برونکیولز؟ نو دا الریډي ما حل کړي دي. ټیک ده. ما نه دي حل کړي، یو کس چې دی نو حل کړي دي. اوس به مونږ وګورو چې آیا دا ټیک دی او که نه. نو په دې کې چې صحیح کم آنسر دی که نه هغه ما سره څه دی؟ استا چې دی نو لومبې تا سره څه راځي؟ پیرنس راځي، بیا لیرنس راځي، بیا ټریکیا راځي، بیا برونکای راځي او بیا برونکیولز راځي. صحیح ده. نو د دې چې کوم صحیح آنسر دی هغه تا سره څه شو؟ هغه تا سره دا ډي آپشن شو. دویم چې کوم مونږ سره دی که نه نو دویم آپشن کې څه دی چې فوډ از پریونټډ بای انټرینګ انټو د لیرنس بای. مطلب دا که نه د دې سمپل مطلب دا چې که لیټ سې مونږ سره چې دی نو دا یو انټري ده. صحیح ده. نو دې ځای کې داسې څه شیز موجود دی چې هغه دا فوډ چې دی که نه فوډ دا څه کوي؟ دا پریونټ کوي. د څه نه پریونټ کوي؟ چې دا فوډ چې دی دا چېرته لاړ نه شي؟ دا ټریکیا ته لاړ نه شي. چېرته لاړ نه شي؟ دا مونږ سره لاړ نه شي ټریکیا ته. ځکه چې که دا ټریکیا ته لاړو نو تا سره به چې دی نو څه کیدی شي؟ تا سره مسله جوړېدی شي پر ریسپیریټري سسټم کې. نو دی دا وایي چې آیا داسې څه شیز دی چې هغه چې دی نو دا فوډ پریونټ کوي؟ نو هغه مونږ سره زیاتر هغه مونږ سره څوک دی؟ هغه اپیګلاټس دی. دریم ایم سی کیوز تاسو سره راځي چې اکسیجن فرام د لنګز انټر انټو د بلډ ډیو ټو لکه لیټ سې دا سره اکسیجن راغی نو دا اکسیجن چې کوم دی نو دی به ما سره د څه په ذریعه باندې چې دی نو دی ته انټر کیږي. لایک لیټ سې ما سره چې دی نو اکسیجن راځي نو چې کله دی بلډ ته انټر کیږي نو کم داسې پروسس پکېږي چې د هغې د وجې به تا سره دی انټر کیږي چاته؟ بلډ ته. نو یو ډیفیوژن دی، یو لیس افینټي فار د ایئر دی او دریم مونږ سره دی هایر افینټي اف د CO2 فار د ایئر اینډ دریم دی آسموسس. نو دا ما الریډي تاسو ته ډسکس کړی وه چې کله مونږ سره د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته چې دی نو یو شیز ځي نو دې ته څه ویلې کېږي؟ دې ته ډیفیوژن ویلې کېږي. نو دا دلته کې مونږ سره د چا په ذریعه شو؟ د ډیفیوژن په ذریعه. بیا څه وایي؟ which part of the air passageway is also called a wind pipe. څه مطلب؟ چې مونږ سره په ایر پیسیجوی کې ګوره په ایر پیسیجوی کې مونږ سره یو داسې اوږد غونته کې چې دی نو څه دی؟ یو اوږد غونته کې پایپ دی. ټیک ده. دغه پایپ ته چې دی نو څه ویلې کېږي؟ دغه ته چې دی نو وایند پایپ ویلې کېږي. نو آیا وي دا چې دی نو لیرنس دی، دا پیرنس دی، دا ټریکیا ده، دا کم یو دی؟ نو مونږ سره چې کوم د ټریکیا والا پارټ دی که نه دې ته وایند پایپ هم ویلې کېږي. په خبره باندې ورسېدی. نو دې کې څه وایم چې which part of the air passageway is also called a wind pipe that is called trachea. In which disease are the walls of the alveoli are broken. اوس ګوره په نمونیا کې څه چل کېږي؟ په نمونیا کې تا سره چې دی نو راځي څه انفلیمیشن کېږي. په برونکایټس کې برونکای چې دی نو خرابېږي. په آزما کې چې دی نو تا سره څه چل کېږي؟ په آزما کې انفلیمیټري ډیزیز دی، الرجیک ډیزیز دی. نو په هغې کې آزمیټک پیشنټ کې الویولای نه ډیمیج کېږي. الویولای چې کوم ډیمیج کېږي هغه په امفیزیما کې چې دی نو ډیمیج کېږي. شپږم نمبر چې دی نو څه دی؟ شپږم نمبر وایي چې د ډایفرام از فلیټ، د ریبز موو آوټ occurs during دا میکانیزم ما تاسو ته ډېر ښکلی چې دی نو ډیفاین کړو. دی وایي چې دا ډایفرام چې کوم دی که نه نو دا خاصل کې داسې که نه صحیح ده
نو دی وایي چې کله دا موږ سره فلیټ کیږي چې لکه دا داسې فلیټ یې داسې فلیټ نو دا به په انسپایریشن کې کیږي که په ایکسپایریشن کې به کیږي. نو دا همیشه دپاره یاد ساته چې کله انسپایریشن یې نو ډایفرام به تا سره څه وي ډایفرام به تا سره وي فلیټ. څه په خبره ورسېدې؟ او چې کله ایکسپایریشن یي ټیک ده نو ډایفرام به تا سره څه وي ډوم شیپډ. صحیح ده؟ ښه واپسې څه وایي The chest cavity is separated from the abdominal cavity by a muscle called اوس دا سمپل خبره ده چې آیا وي موږ سره چیسټ کیویټي چې کومه ده نو دا د چا د وجې چې دی نو د ابډومینل کیویټي نه بیله شوي وي نو دا د ډایفرام د وجې چې دی نو بیله وي. respiration at cellular level is known as oxidation چې کله تا سره په cellular level باندې چې دی نو ریسپایریشن کیږي نو هغې ته به څه ویلې کیږي اکسیډیشن به ویلې کیږي بیکاز دلته چې دی نو اکسیجن اکسیډایز کیږي کاربن ډای اکساید ایز ا بای پروډکټ جوړیږي او د دې نه انرژي اخیستې کیږي. صحیح ده؟ ها های فیور cold and cough with sputum production are the symptoms of ګوره که تاسو ته یاد شي نو د نمونیا والا په چیپټر کې چې دی نو په ما باندې ټوخي لګېدلي او یخني مې هم شوې ده او سینه مې هم خوږېده نو څه چلو فیور هم و کولډ هم و کف هم و او سپوټ هم ورسره هم و نو دا موسټلی مونږ سره په کم یو کې کېږي دا موسټلی مونږ سره په نمونیا کې چې دی نو کېږي ځکه چې هغه انفیکشیس ډیزیزز وي. اوس دې ته کې ګوره سمپل خبره ده چې دی یو ایم سی کیوز ته وګوره وي کیموتھراپي از د ټریټمنټ آف واټ نو امفایزیما کې به ته کیموتھراپي کې نه په برونکایټس کې به کیموتھراپي کې نه په ازما کې به کیموتھراپي کې نه ولې بیکاز کیموتھراپي ما سره د چا دپاره استعمالیږي کیموتھراپي تا سره استعمالیږي د لنګ کینسر دپاره. صحیح ده؟ نو دا ایم سی کیوز هم چې دی نو کلیر شو. اوس راځو لږ غونډه کې کوېسچن ته ګوره که تاسو خیال کړي مونږ موسټلی چې دی نو کوېسچن راشي خو د هغې د آنسر په ورکولو باندې هم چې دی نو مونږ نه پوهېږو چې آیا دې له به چې دی نو زه آنسر څنګه ورکوم او څه چل به چې دی نو کوم نو ستا آنسر الریډي په ستا په بک کې موجود وي خو لږ غونډه کې خیال ورته کول پکاري. هغه خیال څه دی؟ هغه خیال تا سره دا دی که نه چې که لیټ سه اوس تا سره لومبی کوېسچن راغلی دی چې why do plants not need a specialized respiratory system اوس ته ما ته ووایه چې ولې چې دی نو پلانټ چې دی نو ریسپیریټري سیسټم چې دی نو هغه دپاره نه دی پکار په هغه کې ریسپایریشن هر یو شي خو چې دی نو کیږي خو آیا ولې چې دی نو د هغه دپاره ریسپیریټري سیسټم چې دی نو نشته نو آیا د دې څه آنسر کیدی شي نو دا چې اوس چا ګیسز ایکسچینج ان د پلانټ کتلی وي نو هغه ته به خبره کلیر شوي وي چې آیا ګیسز ایکسچینج په پلانټس کې څنګه کیږي نو دا ما چې کوم ګیسز ایکسچینج ان د پلانټ دی هغه چیپټر هغه لیکچر چې دی نو وګوره تا ته به کلیر شي. واپسې چې دی نو سره راځي واپسې دویم کوېسچن دی وی ډیفرنشیټ بټوین د ټرمز ریسپایریشن اینډ بریتنګ. اوس آیا ریسپایریشن او په بریتنګ کې څه مطلب دی نو د دې دپاره لمبا چوړه چې دی نو څه کتو ته ضرورت نشته سمپلی چې دی نو دلته راشه دلته دا چې دی نو ستا ریسپایریشن لیکلی شوی دی او دلته دا بریتنګ لیکلی شوی دی ته دا دواړه وګوره چې آیا دې دوو کې چې دی نو څه فرق دی. زما چې کوم لومبي چیپټر دی د لومبي چیپټر لومبي نمبر لیکچر کې دا ما ښه ډیټیل سره ډسکس کړي دي چې آیا بریتنګ څه ته ویل کېږي او بیا ریسپایریشن چې دی نو څه ته ویل کېږي د دې دوه په منځ کې چې دی نو څه فرق دی انهیلیشن څه ته وایي ایکسهیلیشن څه ته وایي نو د دې د آنسر دلته کې موجود دی. واپسې دریم کوېسچن چې دی نو څه دی وي هاو د سرفیس ایریا آف لیوز اینډ لنګز امپارټنټ فار ګیسز ایکسچینج. اوس ګوره دا خبره دا د دې سره ریلیټډ ده چې چاله دا کوېسچن ورغی نو هغه به دا کوېسچن هم چې دی نو ورځي. اوس د دې آنسر چې دی نو کوم ځای کې امپارټنټ دی د دې آنسر چې کوم موجود دی نو هغه تا سره دا دی ګیسز ایکسچینج ان د پلانټ. ګیسز ایکسچینج ان د پلانټ به ته ووایې چې ګیسز ایکسچینج ان د پلانټ ووایې نو په دې کې چې دا کم دا یو دغه دی که نه ډیورینګ د نایټ ټایم ټیک ده او په لیوز کې او په سټیم کې چې کوم مونږ سره دا بارک موجودي دا لینټسلز موجودي ټیک ده دغه شانتې دا کیوټیکلز موجودي نو آیا دا څه څیزونه دي نو چې کوم یو کس دا پیژني دا کار هغه ته آسان دی. صحیح ده زما کار صرف ورسره تا ته خول دی بیا نور زده کول د لیکچرونو زده کوه. What is the function of the cartilage present in the wall of the trachea and bronchi. اوس ګوره دغه کارټیلیجینیس څه یادي دا اقه رنګز یادي چې په کم باندې به ما تا ته زړه چاو چې دا زده که هغه 15 to 16 کارټیلیجینیس رنګز چې کوم موجود دي نو آیا وي دا څه دپاره چې دی نو موجود دی د دې چې دی نو څه کاري نو که اوس تا لیکچر نه کتلی نو بس بیا دې مبارک شه. واپسې راځي what is the diaphragm and what is the role in the breathing. مطلب دا چې وی ډایفرام څه شي دی نو ګوره دا
دا لډي دا ټولې کوېسچنې داسې چې دا چې یو کس هماغه لیکچر وګوري په هغې کې که دا هغه ته کلیر نه شو نو دا ونه شوه. صحیح نه. ډایفرام وي څه فنکشن دی چې دا دلته کې دا ډایفرام موجود دی که نه، نو د دې ډایفرام مسل چې دی نو څه کار دی؟ آیا دا مسل چې دی نو څه کار کوي؟ دی چې دی نو مونږ سره څه داسې چې دی نو کار پرفارم کوي چې د دې ریسپیریټري سیسټم سره دی مونږ ریلیټ کوو. What are carcinogens? Name any two carcinogens present in the tobacco. یا مړه په دې باندې خو ما تاسو ته ډیټیل لیکچر اخیستی و، سیګریټ مې هم پکې راوړی و. ټیک ده، نو چې سیګریټ مې پکې راوړی و نو بس بیا خو پوهېږې که نه چې دا لیکچر کې به دا شیزونه کور شي چې کارسینوجن څه ته ویلې کېږي. بیا د هغې چې دی نو ټوبیکو په هغې کې چې دی نو څه څیز دی نو دا په هغې کې موجود دی. Compare the composition of inhaled and exhaled air. ګوره وي په انهیلډ ایر کې به چې دی نو څه چل وي، کمپوزیشن یې څه دی. په انهیلډ ایر کې به تا سره څه موجود وي او په ایکزهیلډ ایر کې به تا سره چې دی نو څه موجود وي. کم چې ته انهیل کې په هغې کې به څه وي او چې کم ایکزهیل کې نو د هغې کې به چې دی نو کم کانټینټ موجود وي. نو دا چیزونه شته دی په لیکچر کې. واپسې مونږ سره سره راځي د ګیسز ایکسچینج رایټ ډیټیل آنسر آف د فالوینګ. ګوره د دې خو به ته چې دی نو سمپل چې دی نو ولیکي چې یاره کارسینوجن څه ته وایي، دا شیز پکې موجود دی نه دی موجود، بریتنګ څه ته وایي، ریسپریشن څه ته وایي. چې کله لانګ کوېسچنو ته خبره راشي که نه نو بیا به هغه ته لږ غوندې چینج کړي. څنګه؟ د ګیسز ایکسچینج ان د پلانټ از امپورټنټ فار فوټوسنتھسس اینڈ ریسپریشن. ایکسپلین د ټایپ آف ګیسز ایکسچینج اینڈ اٹس میکانزم. ټایپ آف ریسپریشن کم دی، میکانزم آف ایکشن د دې څه دی، ګیس ایکسچینج څنګه کیږي او فوټوسنتھسس څه شیز دی او ریسپایریشن چې دی نو څه شیز دی. نو په دې کې بیا ته ټول په ټول څه بیانې، ټول په ټول ډیټیل به بیانې چې آیا ریسپریشن څنګه کیږي، څه پروسس دی، څنګه روان وي، څه فایدې ده، څه نقصانات دي. هی ده. ډسکرایب د میکانزم آف بریتنګ ان د هیومن باډي. اوس ګوره په هیومن بینګ کې چې دی نو ډسکرایب چې ته کله ډسکرایب د میکانزم کې که نه نو ته به څه چل کې، ته به راشي ته به ړومبې چې دی نو څه چلو کې، ړومبې به دلته راشي دلته به وګورې چې what is respiration, what is breathing, what is gases exchange. now what is gases exchange؟ نو په gases exchange کې تا سره څه راځي، ایر پیسیج وی راځي. ایر پیسیج وی به ډیفاین کړي چې یا سره ما سره چې دی نو دا ارګنز په دې کې موجود دي، دا ارګنز هغه شانتي چې دی نو کار کوي. بیا به راشي میکانزم آف بریتنګ ته چې تا سره دوه ټایپ آف میکانزم آف بریتنګ موجود دي، یو ته ویل کېږي انسپایریشن، یو ته ویل کېږي ایکسپایریشن. په هغه انسپایریشن کې څه چل کېږي، په ایکسپایریشن کې چې دی نو څه چل کېږي. مړه دا زه منه که نه چې تاسو یو کس لیکچر کتلی او هغه بیا چې دی نو دا ورځي نه. صحیح ده. ښه واپسې څه دي، ډرای ا ډایګرام آف ا ایر پیسیج ان د هیومن باډي اینڈ ډسکرایب د رول آف ډفرنٹ پارټس آف د ایر فلو تھرو. که تا ته یاد شي نو موږ دا خبره ډسکس کړې وه چې آیا دا ایر چې کم راځي که نه نو په ماوت کې به څه چل کېږي، په پیرنس کې به څه چل کېږي، په لیرنس کې به څه چل کېږي، په ټریکیا کې به څه چل کېږي، په برونکای کې به څه چل کېږي، په الویولای کې به څه چل کېږي او د الویولای د پاسه چې کم کیپیلریز موجود دي نو په هغې کې به څه چل کېږي. نو دا به ته هغه شانتي ډیفاین کړي. what are the causes of respiratory disorders such as bronchitis, pneumonia and lung cancer. نو د causes ته به راشي. دا ګوره دا ما چې به تاسو ته دا causes ډیفاین کول که نه چې یاره د دې یو ډیزیز چې دی نو لیټ سه یو ډیزیز دی، صحیح ده، او د هغې کاز چې دی نه ما سره څه دی، سموکینګ دی، سموکینګ. نو دا به ما ولې کوله؟ دا ځکه چې د هر یو ډیزیز کاز چې دی نو څه وي تا سره بدل وي. نو چې د هر یو ډیزیز کاز بدل وي نو چې تا ته پته لګي چې او یاره د دې ډیزیز دا کاز دی، د دې ډیزیز دا کاز دی. صحیح ده. نو د برونکایټس په ورته ځان له کاز بیان کړي و نمونیا به ورته ځان له کاز بیان کړي او هغه میکانزم به هم ورکړي، هغه میکانزم به ورکړي چې آیا دا ما سره چې دا ډیزیز کاز کېږي نو د دې دا کاز چې کوم دی دا ولې داسې دی، آیا داسې څه چلو شي چې د دې د وجې دا ما سره کاز شي. صحیح ده. نو دا زما په خیال چې د دې د ایکسرسایز دپاره چې دی نو کافي و. بل یو امپورټنټ خبره زه تاسو ته دې ده کې چې دی نو کومه هغه دا ده چې دا کی پوینټس نه دي، دا خامخا چې دی نو ګورئ چې کی پوینټ ته وکتل که نه نو ستا چې په چپټر کې څونه خبرې ډسکس شوي وي هغه دلته تا ته چې دی نو څه شي، دلته تا ته کلیر شي چې او یاره دا شیز امپورټنټ دی، دا شیز چې دی نو کور کول غواړي او ټولې مین خبرې په دې ځای کې چې دی نو کور شي. صحیح ده انشاءالله. نو ایکسرسایزز کې زما په خیال چې دی نو دومره څه شته نه، خو یو ګایډنس چې دی نو تاسو ته پکار و چې او یاره یو کوېسچن څنګه راشي نو هغه کوېسچن به زه حل کوم څنګه، هغه کوېسچن به چې دی نو زه چې دی نو ډیفاین کوم څنګه، دغه ډیفینیشن چې دی نو د دې
ضروري وو. د دې نه پس به انشاءالله چې دی نو هومیوسټیسس وایو چې هومیوسټیسس څه شیز دی او په دغه ترتیب سره به چې دی نو زو کم کسانو چې د فزیکس لیکچر نه دی کتلی هغه فزیکس لیکچر هم وګورئ ځکه چې ما سره د فزیکس لیکچر هم سٹارټ کړی دی نو چې کم بایو ګوري ورسره فزیکس ګوري ورسره به کیمستري هم سٹارټ کوو دغه لیکچر چې ورسره سٹارټ شي نو ستاسو به فایده وشي چې را روان کم کسان زما لیکچر ګوري او را روان د هغوی اگزام دی نو دا زه منه چې هغه په دې باندې چې دی نو ځان پوه کړي او هغه فیل شي دا زه منه بلکې فیل څه چې ښه مارکس چې دی نو اخیستی شي ما په دې خپل ځان باندې دومره یقین شته او په تاسو باندې هم صحیح ده نو انشاءالله نیکسټ لیکچر کې ملاویږو. السلام علیکم.